محترم مشرانو ګرانو وروونو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زه خيري نفر یم او وختم کام د 15 د وخت راکم خو خیر څه چ کولای شم دغه ورځ په مناسبت لمړی دا چې تاسو ته مبارکي وایم دا یو تاريخي ملی ورځ ده تاسو باندې نړۍ په تاریخ کې راونه خی چې هو هوا د دې څه باندي څلور وخت هو دور نصرہ جنگی دلی او وی دې هم نيزامي او هم د سياسي پتا په ګټلي وی په نارایکه په داسه مثال تا سره نوړي شکر الحمدلله आहे چې افغانستان ته دغه لویه پتا او د لوی ویار پور نصیب شو ز ما وختل چې دو دوه تاړون پر سياسي تاريخي پرهنګي او ملي اهميت باندې وغه کوم او د نورو په خنوي تارو نونو سره چې د افغانستان مختلفو حکومتونو کړي دي د حاغې سره مقایسه کوم تاسو پوهیږئ چې دا تاریخونه له مهمو پیښو اغاسکېږي پهیل کېږي د دې تاریخونو دوري چويشل کېږي د مهمو پیښو پر اساس باندې طبقه بنديږي نو زه تاسو ته مبارکي وایم چې د افغانستان په تاریخ کې د یو نوې دوره یو نوې باب دی چې له مات، هم دغه نټې څه خبره پر اترونکو تاریخ کې سبکیږي او زموږ اترونکو نسلونه به یې ولې دا هغه نټه ده چې څو باندې څلختو ملکونو ته سياسي او پوزیماتي ورکړ شو دا افغانانو تاریخ چې تاسو وګورئ همشي په جنگ غټلې د خو سیاستې بایلې ده شکر الحمدلله چې دا سال دا پته هم سياسي و او هم پوجیو سیاسي اهمياتي په څېر سياسي اهمياتي په دکړه چې د افغانستان خپلواکي تضمین شي د افغانستان ملي حکوميت تضمین شي د افغانستان د خاوري تامنیت تضمین شي او دلته د دا ولسم خوخه نظام راغی شريي نظام راغی ملي اهميت پڅکو ملي اهميت پدې کده چې موږ ملات یاو زل بیا په یو, یو تاغر سره راغونشو زه ان بلتم په جمهوریت کې د اولو ماکادمې استادم ما په دا چی غاورېده چې ولي صاحبو بل چې زمو مستقلی يم وزیر صاحبو بل چې زمو مستقلی يم یو عادي ول سوال په بل چې زمو مستقلی يم یو عادی قومي مشر ټکدارانو په ويل چيزه ازادي غوړم فدرالي فدرالیزم غوړم د افغانستان تجزیه غوړم خو نن شکر الحمدلله موږ یو تاګ تر یو واحد نظام لاندې ژوند کوو او کار مو پیل کړی دی پر هنګي اهمیت پچکو موږ اسلام غوړم موږ خپل پرهنګ غوړم څ세 بدلته نه وي زیات بدلته نه وي مونږ دلته وو مونږ دا اغيز ډیره خدای درکوله مونږ ډیر خبر پوي دو نو بینان دا د شکر زايده چې مونږ نن خپل اسلام او خپل عقاید او خپل کلچر او پرهنګ له اشغال څخه وژغورل دا تړون د نور تړون سره څ پارکه وي په جمهوریت کې دوا تړونونه شوي دي لا افغانانو سره یو د استراتیژیکو همکاریو تړون دی بلې د امنیتی دفاعي تړون دی او تاسو ما ته ا مثبت بلګې راوخې چې دلته افغانستان ته چه ورکړی وي بلکې د اجګر پور باندې تل شیندل وختلکه خپل حضور دي دغه دوه قراردادونه بل څه لیکول سره خپل حضور دلته یكني یكني کری او وګ دکری بل هدف نه وکي دلته تاسو ویل چې تاسو مشرانو ویل چې موږ په دې مذاکراتو کې دا ونه منل هیڅ داسې خبره چې دې ملي ګټو سره پټاکار کی وي دې زموږ لا خیری سره پټاکار کی وي ډیر خمو کړی دي نن هم سروونه او چاتي نن څوک نشي درته ویلای چې تا هو په دغه قرارداد کې دا خبره منه ليده الکچه جمهوریت کې قرارداد او سروکه امنیتی او دفاعی نه اډه ورته منه لې نه هاډه نو پوجي اډه باید افغانستان ورکړي وای اواغ هم مفته بې پیسو پدې نهه چې قانون دا سې دا چې یو هیواد په بل هیواد کې اړه جوړوي هغه باید په مقابل کې پیسې ورکي او موږ به حساب یې ریکوله بل مهمه خبره دا ده چې دې دوه طړون امر ته اسلامي ټولما معنی تطبیق کړه دي موږ لول موږ سره شتای د دوه طړون پو دوهمه بحث او الړې برخه او په هما مداکيره غلي دي چې امریکا باید افغانستان په سیاسي چارو کې لاس واهي د افغانستان سياسي حکومت ته په احترام کوي تاسو پوهیږئ چې واه نه واه زکه موږ غیر امکانات نه لرو کندا مو کېبم نه وای ورکړي زموږ په هوایی فضا کې دوی خپل پروازونه کوي او یادار چې زموږ د ګوندې لاره ای جزا ورکول کیږي ولتل تر داخليږي خو وسم دا دا دو دی وسم لا وای چې امرت اسلامی نه دی عمل کړی د هټارون په داسه حال کې تاسو وګورئ زموږ ټول هغه د ملشتمانی الټکلک نه ولیدل پر موږ یې باندې سنل کاولید او نړۍ ته وایي چې پر اسنۍ تم اپلیژا نه د دوه له قرارداد نار سر غړونه دا او کنه دا او دی نړۍ په مختلف هیودونو په سترګې پرګوي چې تې پر اسمعته بيژنه او ډیپلماتي کاری کې ور سره ټینګکه متبادله ځمکې پرمخه نه وي په نو نسمه په لکه موږ مختلف قراردادونه امضا کړيدي له هر قراردادونو سره د دوی د قرارداد اسمان ځمکې پر کړکټ د دو دوه قرارداد د دو آزادۍ قرارداد دی د دوه قرارداد د دو قرار دو وطن د د وطن د شغورنې قرارداد دی اما تاسو وګورئ د امیر دو سومتخان له وخت نه د شاشه جاغ له وخت کوم قراردادونه شیم زه شوېدي مثلا د پخور او د جمرود قرارداد مثلا د ګندامک قرارداد مثلا د ډیوران قرارداد د دو دوه قراردادونه پو لسیلا کوه له سره ابغانانو خپل تاریخي خوره د لاسور خو د دوه قرارداد په لاسلیکولو سره موږ کولای شو چې بس پړه ازادي په لاس راوړو تفاوتي اسمانو زمکدای دا کار دلته وخت کم د زنم کولای چې په تفصیل سره پر وغه غږم منته د مقایسه دغه قرر دونه سره چتا سوکې تاسو تاس په یګی چې د دوه قرارداد واقعن زمونږ د هواد ملي ګټو د ازادي دا خايده او زموږ د ملي حق حاک... ملي او سیاسي حاکمیت د تضمینولو قرارداد ده او دا به په تاریخ کې ثبت شي او نړی او زموږ راتلونکو نسلونو به وربنقېګي مشران تاسو رښتیا هم سیاسي او پوزي پتا وکړه پو په لومړی امتحان کې تاسو کامیاب شوي خدایم دې لوی امتحانام په مخ کړي او دا دومره لوی امتحان دی چې لغهغه امتحان نه د سخته او ستاسو د ملت مسولیت پر غاړه لري او ملت غواری، غواری، او اتاسو نه کار غواړي وظیفه غواړي تعلیم در نه غواړي او د وطن آبادی در نه غواړي یووالي در نه غواړي عدالت در نه غواړي که تاسو دا وکړل ملت ته مثبت جواب ووایئ بیا باندې احمد شاه بابا په شان تاریخ پرېګري احمد شاه بابا په خپل وخت کې داسې یو امپراتوري جوړ کړ چې د 2,100 کیلومتر مربع څخه مساحت زیاتو د د په امپراتورۍ کې د د حکومت کې له هندونه نیولې له سکنه نیولې له مختلفو د افغانستان له مختلفو قومونو نیولې د والیانو په حیث د وزیرانو په حیث آلته موجود احمد شاه بابا اعلان وکړو په افغانستان کې ټول مذهبونو ته عقایدو ته اجازه ده چې ویښو له اسلام سره پټکار کنا دا د زړه خر بلې سر په 60 کې هغه وخت ایساویا نو سېدل ایساویا نو چې دا اعلان ووري داو طلبانه حاضر شو چې د احمد شاه بابا په پو پوزونه کې زنونه شامل کی او د وطن په ګټه و جنګي حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په مدینه کې د یهود سره قرارداد درلود او یهود التوصید تر هغه چې یهود له قرارداد نه سارونه غړول د مدینه ل مساک نه هغه ټول حقوق برابر شو او هغه ته په درناستګه کتل کیدل اسلام د ټول بشريت لپاره دی یوازې د مسلمانانو لپاره نه دی موږ په افغانستان کې مختلف خلک لرو مختلف عقاید لرو بین نه خبره را داده چې د خلک حقوق ته ځواب وای زه هیل کوم کا غواړی چې باخاوممای موږ نه غواړم ملت نه غواړي چې بیا په دې هیات کې قران ای چکړی پایل شي بهرانیان راشي د نظام په بدلاولو کې ګټه نسی د نزام په اسلاک غټه ده منهنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ